السلام علیکم، ستړي مشې، وخت مو بخیر. له شمشاد نه د لسو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یک شنبه ده، زمري اسد یوویشتمه او د اګست میاشتې یولسمه نېټه ده. په پیل کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. اسلامی امارت په غزه کې ترسره شوی برید غندلی او له نړیوالې ټولنې غواړي چې د فلسطینیانو د نسل وژنې مخه دې ونیسي. اسلام آباد ته د کابل ځواب، پاکستان دې په خپلو داخلي ستونزو کې افغانستان نه داخلوي. او د اوکراین ولسمشر د روسیې په خاوره کې د جګړې په دوام ټینګار کړی. خلاص بشپړ خبرونو ته. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په غزه کې د ملکیانو په یو کمپ د اسرایلو برید په کلکو ټکو غندي. دغه وزارت پرون ماښام په دې اړه په یو بیان کې ویلي دي چې د یاد وزارت ویاند عبدالقهار بلخي یاده کړې ده چې د دوی حکومت په غزه کې د الدرج په سیمه کې د اسرایلو وروستۍ بمبارۍ غندي او تر څنګ یې له نړیوالې ټولنې غواړي چې د خبره د فلسطینیانو د نسل وژنې مخه ونیسي. اروپایي ټولنې، ملګرو ملتونو، قطر او برټانیې هم پر اسرایلو د دغه برید د کبله کلکې نیوکې کړي دي. نن د غزې په مرکزي برخه کې د راپورونو له مخې هغه ښوونځی د اسرایلو د هوایي برید هدف ګرځېدلی دی چې اوس لپاره پکې بې ځایه شوي خلک اوسېدل. د حماس تر کنټرول لاندې غزې حکومت ویلي دی چې سل کسان د ښځو او ماشومانو په شمول په دې برید کې وژل شوي دي. حماس د امریکا او اروپایي ټولنې لخوا تراګر سازمان ګڼل شوی دی. اسرایلو به ویلي دي چې دوی په یاد ښوونځي کې د حماس د قومندې مرکز په نښه کړی دی چې په اسرایلو یې عملیات تنظیمېدل. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي د دریو امریکایي وګړو د خوشي کېدلو غوښتنه کړې ده. د وزارت کې د برمته نیونې د چارو لپاره ولسمشر ځانګړي استازي روجر کاستن تیره شپه پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې رایان کوربیټ او محمد شاه حبیبي دوه کاله مخکې په افغانستان کې اسیران شول. د امریکا په بهرنیو چارو وزارت کې د برمته نیونې د چارو لپاره د ولسمشر ځانګړي استازي روجر کاستن لیکلي دي چې د رایان کوربیټ او محمود شاه حبیبي ترڅنګ بل امریکایي وګړی جورج ګیلزمن هم له اوږدې مودې راهیسې اسیر دی چې کورنۍ یې نه زغمل کېدو کې درد ګاللی دی. کاستن لیکلی دی چې دوی خپلو هڅو ته دوام ورکوي چې دغه کسان بیرته له خپلو عزیزانو سره یو ځای شي. اسلامي امارت هم مني چې د امریکا دوه وګړي په افغانستان کې بندیان دي او د دوهی د درېیمې ناستې په لړ کې د امریکا سره خبرې شوي دي چې د بندیانو د خوشي کولو لپاره تبادله ترسره شي، چې د غوښتنه تر اوسه د امریکا له لورې نه ده منل شوې. پاکستان د کراچۍ له یو زندانه شپږ تنه افغانان خوشي کړي دي. دا خبر د کراچۍ کې د افغانستان جنرال قونسلګری چې پرون خپور کړی دی پکې ویل شوي دي چې د کسان د سلوجر بازار په سیمه کې د پولیسو په توقیف خونه کې بندیان وو. پاکستان د وروستیو کې یو وار بیا د افغان کډوالو نیولو او له دغه هېواده د ایستلو ته زور ورکړی دی. کراچۍ له هغو ښارونو ده چې سلګونه افغانان پکې په میاشتو میاشتو بندیان وو. پاکستان له تیر نومبر څه باندې شپږ لکه افغانان په جبري توګه له خپلې خاورې ایستلي چې ورسره د افغانستان بشري بحران لا پسې زیات خراب شوی دی. بیا هم خراغلایم، وړاندې هم د افغانستان په تړاو باندې د پاکستانی چارواکو نظرونه وو، خو تازه د پاکستان د لوی درسیز له لورې د افغانستان په حق باندې یو ځل بیا هم ویل شوي دي چې ګوندې د ټي ټي پي ډله دلته موجوده ده او د حکومت څخه غوښتنه شوې ده چې اسلامي امارت باید د یادې ډلې سره مبارزه وکړي او د دوی سره باید خبرې وشي. اسلامي امارت که څه هم په کراتو د دوی نظرونه رد کړي دي، یو ځل بیا هم رد شوی دی، خو دا چې ولې پاکستان هر ځل دا یاده کوي چې ګوندې په افغانستان کې د ټي ټي پي ډله ده، یا په ټوله کې د اسلامي امارت نوم یادوي چې ګوندې دوی ورسره اړیکه لري. دغه موارد په څه باندې دي؟ د ټي ټي پي سره څنګه مبارزه په کار ده؟ د پاکستان مسؤلیتونه په دې برخه کې څه کېدلی شي؟ په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټډیو کې د سیاسي چارو شنونکي هغلی محمد سلیم پیګیر صاحب دی چې ورسره به په دې تړاو باندې بحث ولرم. پیګیر صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. هم ستړي مشئ، په خیر راغلئ. سلامونه او نیکې لی تاسو ته او ټولو ګرانو زما وطنداران. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلئ. پیګیر صاحب، تاسو به تېره ورځ د پاکستان د پاوز د مشر خبرې اورېدلې وې. منیر یو ځل بیا له اسلامي امارت څخه غوښتنه وکړله چې د ټي ټي پي سره د خبرې وکړي تر څو دوی ته هغه پېښېدونکی ګواښ راکم شي. ټي ټي پي سره ولې خبرې کول د اسلامي امارت څخه غوښتنه کیږي؟ ببینید، خو ما
دی طول 40 چند سال است که با پاکستانی ها از هر لحاظ درگیر هستیم. از هر لحاظ. امروز که مردم آن طرف خط دیورنگ میخواین آزاد باشن، میخواین که قوانین اسلامی در اونجا پیاده باشن، صدای حکومت پاکستان بلند میشه و هیرام تومت میبنده بالای مردم افغانستان. با وجودی که حکومت ها باید متوجه اعمال خود در مقابل مردم باشه. ببینید در طول امید 20 سال اخیر هزارا جوان پشتون و طرف خط دیورنگ مفقود الاثر است و تمام جنگ های تمام عیار پنجابی ها علیه پشتون های اون طرف خط دیورنگ با کدام بهانه اونا رو نمی کشه، به نام تروریسم، به نام پشتون، به نام بسیار با بهانه های مختلف. بله، یکی باز پشتون ها مردم با همت با غیرت هستن، در مقابلشان استاد میشه، استادگی میکنن، مبارزه میکنن، جنگ میکنن، برنامه کس باز میگن موضوع از افغانستان است، از افغانستان پشتیبانی میشه. با وجود که این یک به خاطر اون طرف خط دیورنگ پشتون هاست، تاجک هاست، ازبک هاست، هر قوم که هست، بلوچ هاست، او افغان هاست، یک ماست که ما از اونا باید دفاع بکنیم. نرم های بین المللی ما را اجازه میده، تمام استاندارد های جهانی ما را اجازه میده. پایگیر سبسکو چی رو گروه یو خمیشت پختانه دی چه اغاره تا پا پختانخواه که دیو یوش می نروسیمو که دوی میشتیم یو مشخصا هم دغه د ټي ټي پی ډله دوی یادوي چې باید ورسره خبرې وشي. اوس ټي ټي پی کې چیرې وګورو د دوی ځایګي په حق باندې که چیرې بحث وکړو یا یاد وکړو، ځایګي چېرته کېدلی شي، ولې بیا دوی په عمارت پورې تړل کېږي؟ ببینید، خو اگر ما عوض حکومت پاکستان باشم مستقیم به تماس میشم، با وجود که در طول 3 سال امارت اسلامی افغانستان چندین باری زمینه را برشان مساعد ساخت که همراه با نشست های داشته باشه، حکومت پاکستان تعهدات داد برای تی تی پی ولی عملی نساختش. ما شاهد هستیم که در مذاکرات اول فیصله کردن تمام زندانی های تی تی پی رو ما رها میکنیم ولی نکردن، عملیات رو بند میکنیم آتش بس باشه ولی عملات رو بالای از اونا اجرا کردن. با وجودی که افغان ها نه و یک نفس آرام میکشن، حداقل ما روزانه 4-5 ساعت جوان خدا دست نمیدیم، یعنی که جنگ نیست در وطن ما. و باور داشته باشین افغان ها نمیخواید که این حالات که در طول 44 سال بالای افغان ها تحمیل شد بالای هیچ همسایه تحمیل شود. ولی ما عسکر بین المللی نیستیم که همسایه های شمالی فرمایش میده که داعش رو بکش، پاکستان بگه تی تی پی رو بکش، ایران بگه فلانی ها رو بکش، اینو بارز ما خواهد کرده بین ملی نیستیم. کوشش بکنیم که همو سیاست تان در مقابل مردم تان تغییر بله. بکنیم. اوز که گروه بله. پاکستانی طالبان و تحریک تک چیره و گروه پروسته که پا پاکستان که نام نی پا قبایلی سوم و یوش منوری سوم که دیره شوی در چند دیخنی هم در پاکستانی چارواکو راپورته کردی دیم. مشخصا در دوی غختن سی دی پاکستان ولی در دوی غختن تا وقت نیوانا نکی؟ ببینیم نه تنها تی تی پی شما های تظاهرات دیدی؟ بله. آیا همی شهید وزیری که کشتن این مردم پشتون فراموش میکنه؟ بالاخره اونا نمیخواه با پاکستانی ها با پنجابی ها زندگی بکنن، اونا میخواهن برگردن به وطن آبایی خود یعنی افغانستان بزرگ. چرا اجازه نمیدی؟ و بالاخره این کار شده نیست، بخاطر نمیشه که دو برادر ما از هم جدا بسازیم، این ناممکن است. یک سال، دو سال، 70 سال، 80 سال، بالاخره این وصل ها حتمیست که دوباره برادرها، هم زبانها، هم دینها بالاخره
قوم ها اوس بچو شیرم پایگیر سی وسکو گروپ دغه کڑکچونه چې په پاکستان کې روان دي تاسو یاد وکړل هله تکم لارینونه چې په بنو کې مګول دي همدارنګه امنیتی پیخي چې رامنځته کیږي څه باید وکړي هله څه کول پکار دي ترسو نه ګوت افغانستان ته نه بلکې د خپل ستونزې په حال کې اونه حالات او شرایط وطن خود ببینن خواست مردم خود باید ببینن که مردم چی میخوای مردم قبال چی میخوای از اونا چرا هزارها هزارها جوان اونجا کشته میشه چرا مانند وزیری وار جوان ها اونجا کشته میشه چرا اونا بمبارد میشن چرا این عملیات به نام هر نام که برش دادن استحکام پاکستان یا استحکام هر نام که برش دادن چرا این عملیات بالای پشتون ها میشه هم دغه پوښتنه ده اوس کو ګورو دغه نوي عملیات چې ازم استحکام په نامه باندې پیل کیږي موږ ولیدل چې امریکا د دوی سره په حملاسۍ باندې دغه عملیات په قبایلي سیمو او عملا په پښتونخوا کې دوی پیل کړ اوس که چیرې په پاکستان کې د ناامنۍ خبره راپورته کیږي تل همدغه غږ وي چې ولې پښتانه هلته په نښه کیږي یا پښتون میشته سیمې په نښه کیږي سوال همی چې هست چرا د سند نیست چرا د پنجاب نیست چرا د ورو جوانهای پنجابي نمیرن نمیکشن سوال می جسنه چرا در دیگه ایالت های پاکستان نیست تنها این پشتون ها رو گیر کردن این حال نواب نیست در طول تاریخ از روز که پاکستان ایجاد شده ظلم ستم بالای پشتون ها رو جروان است سواری اوز پا پختون ها بانی که چیره اینا رو ضعیف می سازه اونا می فهمن که پشتون ها از ما نیست و از ما نمیشه اونا تا جان دارن بالایشان ظلم کده میرن و اینا مجبور است از خود دفاع بکنه پشتون ها پیشتر هم گفتم مردم بسیار با غیرت با همت با شمله های بلند هستن اونا مجبور است از خود دفاع بکنه برنامه که باشه شما پیشتر گفتم همی اکنون ببینید همی اکنون راه ترانزیتی رو باز بسته کردن در رخ ما هر سال همی تکرار است بختر امو پشتون ها رو ضربه بزنه بختر اکثریت تجارت امو پشتون ها داره که میاینه میرن بله اوس پایگیر صاحب که وګورو په پاکستان کې اوس که دغه عملیات پیلیږي یا په ټوله کې د ناامنۍ په هکله باندې ویل کیږي یو لور ته خپله پاکستان بل لور ته دوی کله چې د ازم استحکام په نامه باندې عملیات پیلول تر دې وړاندې هم دوی د ازم ضرب په نامه باندې هم عملیات هلته پیل شوي اوس موږ ولیدل چې امریکا له دوی سره ده نوي سناریو پیل کیږي ستاسو مند باندې امریکایها در افغانستان شکست خوردن و اونا میخواین از طریق پاکستان از افغان ها انتقام بگیرن اول گفتم اون طرف ها برای ما هم افغان است تا جایی که افغان است مربوط افغانستان است ولو امروز دیگه حاکمین داره بوچه ولی امریکایی ها چرا؟ چرا در عملیات های نظامی پاکستان مصارفش میده اشتراک میکنه پلان برشان میده چرا هدیه هوایی برشان داده که افغانستان از جب بمبارد بکنن بزنن بکشن در هر حالتش پاکستان نمیخواد در پالوش یک افغانستان بزرگ باشه ولی افغان ها ای آرزویشان است تمام افغان ها در قوم هستن که یک افغانستان بزرگ ما داشته باشیم خاکایی که ما از دست دادیم اون ما باید دوباره به دست بگیریم و هر کسی به هر نامی که دهی را مبارزه میکنه جنگ میکنه سلا میگیره تظاهرات میکنه افغان ها همراهش زیر کس بخواید بله اوس پایگیر سبو گرو هم دغه عملیات په لړکی یا وړاندې تر دې چې نور هم داسې پروسی پلیشی ودی په پاکستان کې موږ لیدلی چې حتی هم دغه اسمونی چې نن د افغانستان په حق خبرې کړي د امریکا ته تللی او هلته خبرې کړي موږ لیدلی دي چې د امریکایي چارواکي هم راغلي دي پاکستان ته فکر نه کوي چې دوی به د داسې برخلیک سره مخامخ شي چې په راتلونکي کې به یې پایلې ورته نه جبرانیدونکې وي موږ په افغانستان کې که چیرې د امریکا شل کلن حضور ته وګورو ببینین باور داشته باشین که افغان ها یک جای میشه و ایر امریکا میفهمه و پنجابی ها میفهمه دیگه هیچ شک نکنین اونا صرف میخواین که قبل از اینکه افغان ها یک جای باشن اونا رو ضعیف بسازن جوانایش از بین ببرن به خاطر قوت یک کشور بزرگ جوانایش است اونا رو میخواین ضعیف بسازن ولی با باور دارم همسال نه
یک سال بعد، دو سال بعد، بالاخره افغانستان بزرگ ایجاد شده نیست. پاکستان با این عظمت که امروز میخواه داشته باشه، نمیداشته باشه. یه لورتا که چیره دا افغانان و دیوالی و دا اتحاد خبره که یکی بل لورتا هم دقیقا مشخصا نیوکو تا که چیره بیا هم راشو چه دا دوی لوری نیوکی که یکی لومرای زل هم نده چه دا دوی دا پاوز دا مشرن دا خبری سرگندیگی دا افغانستان پا حقلا بانده تاسو با دا پاکستان دا دفاع وزیر خبری هم سو میاشته وران دا وریدلی وی دوی پا افغانستان که دا چی جی پی دا شپک زراب غرو دشتون پا حقلا بانده ویلی و حتی دوی دا هوای بریدونو پا حقلا بانده ویلی و چه که چیره پا افغانستان که دا دوی سره البته د ټي ټي پی ډلې سره خبري ونیشي نو دوی به هوایي بریدونه وکړي. سره له دې چې په افغانستان کې دغه ډله نشته دی، سره له دې چې حکومت دغه ډله ردوي چې دوی ورسره ناړیکې لري او نه داسې نور څه مناسبات دي، د دوی له لورې ورته خبرداري څومره د دواړو هیوادونو هغه اړیکې او تناسبات اغېزمنولی شي؟ بیا این که اول اگر پاکستانی ها میتونن افغان ها رو تفکیک بکنن کی افغان است کی نیست. حالا پشتون های آن طرف خط دیورنگ خود این طرف خط چی فرق داره؟ یار یار کس فرق خط کده میدونه؟ هر کس نیم و این مردم افغان هست، پشتون هست، یکی یک خط یک زنجیر جبری بالای سینه افغان ها ته شده این موضوع لایده هست، ولی یار کس جدا کده نمیتونه. بنان پاکستانی ها که میگه مثلا که این طرف خط دیورنگ افغان هاست یا پشتون هاست، ما همین قبول دارم هست، ولی تو چی میفهمی که پاکستانیست؟ ما پشتون پاکستانی نداره، پشتون مربوط افغانستان است و از افغانستان هستن، این که او طرف زندگی میکنن یا این طرف زندگی میکنن، ولی افغان ماست، پشتون است. بنان اونا که میگنم مثلا میگی طرف خط دیورنگ تی تی پیست، ما به نام تی تی پی کس نمیشناسیم، ولی به نام پشتون های افغان ما میشناسیم کی طرف هم است اون طرف هم است. یار کس تفکیک کده نمیتونه. بنان تکرار میکنم، هر افغانه، هر پشتونه، هر بلوچه، هر هزاره، هر اون طرف خط دیورنگ فراموش نکنی هزاره ها هست، اون طرف خط دیورنگ فراموش نکنی دو میلیون تاجک هست، هیچی رو فراموش نکنی. بنان این ملیت هاییست که مربوط مردم افغانستان است. بله. این مربوط افغان هاست. پایگیر سبوس پا پختونخوا که پا طول که پا امدغا سیمو که امدغا مسائل سمر درک شوی دیم پختانو سر چکم ظلمون روان دی پا طول که دا پختانو دا ضعیفول حدسی چه روانی دی. تاسی با دا پختونخوا دا علی وزیر رامین گندپور خبر هم آوریدلی چه دوی دا افغانستان پا حق لبندی دلو دلی چه پاکستان پا تیرو سو کلونو که افغانان وزاو راولو اوز پاکستان باید دی بای اپری کیم. دغه خبر اوسوم را د دې ښکارندوینه کوي چې نور خپل پاکستانی وګړي خپل پاکستانیان هم په دې باندې پوه شوي دي چې ګرم څوک دی. ببین نه تنها شما اسمش گرفتین، بسیاری حتی افراد اشخاص که پنجابی است اونا اقرار میکنن که ما در طول 44 سال بالای افغان ها ظلم کردیم، در مناطق پشتونشین ما ظلم کردیم، امروز که اونا استادگی میکنن اونا حقشان است. پس ما که تمام حرفای ما چند روز پیش هم یکی از حرفای یکی از رهبران اون طرف خط دیورنگ شدیدم که از ما چی میخوایی؟ 44 سال به کدام بهانه نبود که شما مادر بم از مرای کراچی آمد، پدر بم از اون آمد، تمام سامانالات جنگی امریکا رو شما اجازه میدادین که تا به خاطر کشتار افغانای اون طرف خط دیورنگ استفاده بکنه، و امروز هم که شما هدیه نظامی امریکا رو دادین به میمان است که اونا بتاره اون برادرای پشتون اون طرف خط دیورنگ بله. و این طرف خط دیورنگ ضعیف بسازه. بله، هم دغه خبرګون چې پاکستان کې په کوردانونه باندې د دوی د چارواکو لولوریا دغه مسلې درک چیدم، دا به د پاکستان لپاره په راتلونکي کې څومره کړکېچنه مسله وي؟ آیا وبه کولی شي هغه کړکېچونه، هغه امنیتي ګډوډۍ چې اوس په پاکستان کې روانې دي حل کړي؟ ناممکن است. یګون چیز ببینید، خوب ما به طرف افراد اشخاص هیچ وعده نه سرمایه گذاری میکنم نه نظرم طرف از اون. ما حالات میبینم، شرایط میبینم، حالات شرایط به نفع پاکستان دیگه نیست، از پاکستان خطا خورده،
مردم آن طرف خط دیورنگ دیگه صبر و حوصله‌شان به پایان رسیده. اونا نمیتونن دیگه تحمل داشته باشن یا با سخن پشتونا به عزتی را این عملیت های حق و ناق دیگه بالای خود قبول ندارن دیگه. باز پشتونا که یک دفعه تور بخوره دیگه باز اونا را که از دمش گرفتره میتونه. اونا پاکستانی ها میفهمن که تمام همی پنجابی و سندی یک طرف، مردم پشتونستان دیگه طرف، با وجود که اونا از نگاه نفوس شاید چندین برابرشان باشه، ولی هیچ غیرت هست، همت هست، یا طرفدار عزت خود هستن، یا در طول تاریخ نشان دادن به تمام جهان که ما چقدر با غیرت و با عزت هستیم. بازی سو 35-40 میلیون افغان دیگه هم راهشان هست. افغان ها باید هوشیار باشن در همچون معاملات. ما دیگه نمیتونیم که برادرای پشتون و بلوچ و هزاره و هر بر تاجک که دو طرف خط دیورنگ است او رو ما فراموش بکنیم. به هر نام که هستن ما باید اونا از اونا سپورت کنیم به خاطر افغانستان بزرگ یا به خاطر لوی افغانستان. ما لوی افغانستان باید ایجاد بکنیم و همیال وقتش است. دیر از یتمنان پایگیر سیب کرم و بدن چه تشکر مراوره. سلامت بسید جورسی. بیا هم خراغلیم، اسلامی امارات په افغانستان کې د داعش ډلې دشتون په حقله د ملګرو ملتونو ادعاوې رد کړي او دای د افغانستان په حقله باندې پروپاګند او د ماسانو د مخشوشولو هڅه وبلله. دا په داسې حال کې ده چې وړ مورز ملګرو ملتونو وویل چې په افغانستان کې داعش ډله موجوده ده او له افغانستانه یې نورو سیمو اروپایي هیوادونو ته خطر پیښیدونکی دی. دا چې ولې په کراتو باندې د ملګرو ملتونو او د اړوندو هیوادونو له لورې د افغانستان په حقله باندې ورته نیوکې څرګندونې موجودې دي، ولې هغه مبارزه چې په افغانستان کې شوې ده هغه د قناعت وړ نه شمېرل کېږي. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی قاري اسماعیل ځدران صاحب دی چې ورسره به په دې تړاو باندې بحث ولرم. ځدران صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست، هم ستړي به شئ. مننه، خوشحاله اوسئ. تاسو ته سلامونه او نیکې احترامات. همداشه تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خدای دوی ساتمنه او خبرې. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلئ. ځدران صاحب، ملګرو ملتونو یو ځل بیا ټینګار کړی دی، یو ځل بیا یې ویلي دي چې په افغانستان کې د داعش ډله د پراخېدلو په حال کې ده، دوی فعالیتونه د پراخېدلو په حال کې دي، ولې هر ځل د داعش نوم په افغانستان پسې تړل کېږي؟ دا ګورې، دغه اوسنۍ خبره نه ده، دغه ډېره لاس 15-12 کاله مخکینۍ خبره ده. دا یو خارجي پروژه وه چې په افغانستان کې د عملي کوله، دوی د دې دپاره چې افغانستان کې شر جوړ کړو، فساد جوړ کړو، جنجالونه جوړ کړو، جنګونه جوړ کړو، دا یې عملي کوله. خو ولې په یو وخت کې عملي نه شوه؟ په اوس وخت کې په افغانستان کې دغه ډله شتون هم نه لري، بالکل هم نشته. دا مخکینۍ ډله وه چې د دوی د خارجیانو د فضلته جوړه شوې وه. نو فکر کوم چې اوس په افغانستان کې نه شتون لري، نه په افغانستان کې دوی ځای لري، نه په افغانستان کې څوک ځای ورکوي، ځکه چې دغه هغه ډله ده چې دلته د افغانستان د اسلامي اصولو د اسلامي چوکاټ او د قرآن کریم د چوکاټ سره په ټکر کې وو، د اسلام سره په ټکر کې وو، زموږ د کلتور د عنعناتو سره په ټکر کې وو. هغه ظلمونه یې کول چې هغه ظلمونه په اسلام کې نشته، اسلام جواز نه ورکوي. نو دا هغه ډله وه چې مخکینۍ فعال شوې وه دلته په افغانستان کې، ولې اوس په اوسو 3-4 کلونو کې دلته په افغانستان کې دوی شتون نه لري او نشته دلته. بله ځدران صاحب، اوس که وګورو د همدغه ډلې په هکله باندې په تازه راپور یا په تازه خبرو کې ویل شوي دي چې دغه ډله د فعالیتونو یا په ټوله کې د دوی ملاتړ د پیاوړي کېدلو په حال کې دی. د نړۍ اوسنیو معضلاتو ته په کتلو باندې هغه پېښې چې عملاً په نړۍ کې روانې دي، ښکېلتیا په کې د چا کېدلی شي، که لوژستیکي امکاناتو د پراختیا ویل کېږي، ملاتړ یې د چا له لورې کېږي؟ ګورئ، دغه ډلې یو دا ډله نه ده، په سلګونو ډلې، په لسګونو ډلې جوړېږي په نړۍ کې. هغه څوک جوړوي؟ هغه دوی جوړوي، خارجیان یې جوړوي، د خپل مفاد دپاره، د خپلې فایدې دپاره یې جوړوي، د خپل هېواد په ګټه یې څرخوي او نورو هېوادونو ته ترې ګواښ جوړوي او نورو هېوادونو باندې یرغل کوي، په نورو هېوادونو کې چریکي بریدونه کوي. دغه نړیوال دي چې غواړي چې په ټوله نړۍ کې د دوی راج وچلېږي او په ټوله نړۍ کې دوی چې څوک هم سولوي په هغه هېواد کې او امنیت یې په هغه هېواد کې او پخلاینې یې په هغه هېواد کې او بیا رغونې کارونه ښه روان وي، هغه هېواد خودکفا طرف ته روان وي، هغه هېواد دپاره بیا دوی یو څه نه څه داسې ډلې جوړوي چې هغه وکولی شي چې دوی هلته لاسوهنه وکړي او هلته مرګ ژوبله رامنځته کړي او هلته ویره واچوي، هلته ترس واچوي. نو دوی بیا په اسانۍ سره کولی شي چې دوی خپلې غوښتنې په هغه هېواد باندې ډېرې په اسانۍ سره ومني. او که چېرې دغه ډله
ټاپل جوړیږي دا به وزنې نړیواله ټولنه او استخبارات به وي چې دغه ډلې به جوړوي او په نورو هیوادونو ته به لیږي او په هغو هیوادونو کې به دوی ترې سو استفاده کوي. زدران صاحب هم وویل چې که جوړیږي او یا هم تمویلیږي د دې لپاره چې خپلې غوښتنې په اړوند هیواد باندې ومني. که د افغانستان په هکله باندې دغه نیوکې موجودې وي سره له دې چې په کور دننه د دغه ډلې د محوه کېدلو په هکله باندې ویل کېږي، په افغانستان کې موخې څه دي، کومې غوښتنې دي چې غواړي له اوسنۍ حکومت یې مطرح کړي؟ په افغانستان کې ګوره واضح خبره ده، افغانستان کې خو دلته ښکاره خبرې دي چې موږ یې تلویزیونونه هم ګورو، موږ یې په اعلامیه کې هم ګورو، موږ یې برحال وینو چې دوی دا سرګندونې ګاونډي هیوادونه او داسې نړیوال هیوادونه یې کوي. هغه ښکاره خبرې دي. خبره دغه ده چې دوی وایي چې ټول شمونه دولت جوړ کړي، هغه چارواکي چې دلته په افغانستان کې فساد کړی و، په افغانستان کې غدر کړی و، په افغانستان کې ظلم کړی و، په افغانستان کې غصب کړی و، په افغانستان کې ځانونه جوړ کړي و، په افغانستان کې قتلونه کړي و، هغه چارواکي بېرته راشي په افغانستان کې ځای پر ځای شي او په اداراتو کې ځای پر ځای شي او دوی ته کورسۍ ورکړل شي او دلته په دولت کې ځای پر ځای شي. نو دا هغه چارواکي بېرته غواړي چې افغانستان ته راشي او د دوی رسوخ دلته زیات شي، په افغانستان کې دوی خپله هغه ګټې او هغه څه چې دوی یې کوي هغه خوندي وساتل شي او د هغې تا چې هغې ادب ته چې دوی ځانونه رسوي ډېر په اسانۍ سره ورسېږي. نو دا ښکاره خبرې دي. همداسې نور لکه پټې شاید داسې خبره هم وي چې په افغانستان کې دوی اډې وغواړي او په افغانستان کې دوی هغه څه وکوي چې افغانستان دپاره بیا د خطر یو زنګ وي، په افغانستان د ولس دپاره او د افغانستان د دولت دپاره دا یو زیات مشکلات او ستونزې وي. خو ولې فکر کوم چې په اوس وخت کې دا ورسره څوک نه مني، ځکه چې دوی به دا شاید کار چې کوي او دا شاید سرګندونې چې کوي او داسې اعلامیې چې خپروي دغه به زمان چې څوک ورسره و هم نه مني او دغه کوم ځای هم نه. بله زران صاحب، یو څه چې تاسې وویل ومو ویل چې ورته ډلې ټپلې خپله د نړیوالو له لورې رامنځته کېږي، که د نړیوالو له لورې رامنځته کېږي بېرته د همدغه نړیوالو له لورې افغانستان په هکله باندې دغه ډلې تپل کېږي په افغانستان باندې، دلته نو څنګه دغه قناعتمندي رامنځته کېدلی شي؟ هغه څه چې په افغانستان کې اوس واقعیت دی، هغه څه چې د اوسني حکومت له لورې ویل کېږي چې پر وړاندې مبارزه شوې ده او دغه ډلې ټپلې نورې په افغانستان کې محوه شوې دي؟ ګوره په افغانستان کې رښتیا هم دغه ډلې ټپلې نشته، دغه شتون نه لري، خو دوی بار دا خبره کوي. دا د فشار یو بله دا دوی چې فشار اچوي، د فشار بله لاره نشته. کله په مهاجرینو باندې د مهاجرینو ستونزه وي او کله دغه ستونزه وي او کله بل هغه څه وي چې دلته په افغانستان کې یو کوچنی کار وشي، هغه کار ته بیا دوی داسې یو پوکای ورکړي او داسې څه ورته موضوع غټه کړي چې هغه موضوع ډېره عادي موضوع وي خو ډېره غټه موضوع ترې جوړه کړو. نو فکر کوم چې په اوس حالاتو کې شرایط دې ته برابر دي چې نړیوال د افغانستان سره سالم اړیکې ولري، نړیوال د افغانستان سره ښه اوسېږي، نړیوال د افغانستان سره ښه لاس ورکړو افغانستان ته. نو که داسې څرګندونې هم کوي او داسې اعلامیه هم خپروي او داسې څه وایي چې په افغانستان کې دا ډلې ټپلې دي، دا بیا هغه څه دي چې بیا به دلته جنجال وي، دلته به ستونزې وي، دلته به مشکلات وي، دوی به دغه رالیږي، دلته به بیا ورسره مقابل طرف د دوی سره جنجال کوي، جنګ به کوي، بیا ښه نه راځي. خو اوس فکر کوم چې د افغانستان جغرافیا چې دا په یو ولسوالۍ کې، په یو کلي کې، په یو مسجد کې، په یو ځای کې هم داسې څوک نه ښکاره کېږي، نه په سترګو لیدل کېږي او نه یې موږ داسې معلومات لرو چې په افغانستان کې به کې څوک شته یا کومه ډله ټپله شته. افغانستان بلکل هم د اسلامي امارات د ولکې لاندې دی، په دې حاکم شوی دی، په دې باندې په دې کې هېڅ داسې څوک نه ښکارېږي چې کوم هېواد ته، زموږ هېواد ته تر ستونزه جوړ شي یا مشکلات جوړ شي. یو څه چې زدران صاحب تاسې وړاندې ورته اشاره درلودله چې په افغانستان باندې فشار راوړل او هغه غوښتنې چې دوی که د ټول ګډونه حکومت دی او که نورې ورته غوښتنې دي چې دوی یې لري، په کور دننه باندې تل موږ د حکومتي مسؤلینو له لورې اورېدلي دي چې حکومت ټول ګډونه دی، ورته نورې غوښتنې که ځینې مسایل دي چې هغه کورني مسایل یادیږي. کله چې دا مسایل همداسې پاتې کېږي، د دوی دغه نیوکې، د دوی دغه تورونه که پراخېږي، د افغانستان لپاره فکر کوي چې زیان لري؟ زیان ولې نه لري؟ د افغانستان دپاره ډېر زیان لري. موږ دلته په افغانستان کې چې یو په داخل کې موږ د مشرانو، ډېرو مشرانو سره لیدنه هم کړې دي او په دې مسایلو ورسره بحث هم کړی دی. زه وایم چې که چېرې اسلامي امارات لږه نرمي وښیي د دې دپاره چې پښتو کې یو متل ده چې یو ورجیږ نه شي او بل ورته ټیټ نه شي او دغه مسله نه حل کېږي. زه وایم چې که اسلامي امارات لږ په ځان باندې بوج هم راولي، خیر دی، مشکل نشته. د افغانستان دپاره، د خپل ځان، د دولت دپاره، د افغانستان د ولس دپاره ډېر هغه څه چې زموږ د اسلام سره په ټکر
ټاکر کې نیوی زمونږ د اسلامي ټولنې سره په ټاکر کې نیوی بعض غوښتنې منل پکار دي چې نړیوالو سره یې ومني، ولې ځکه چې نړیوالو سره چې بعض غوښتنې ونه مني ځینې بعضې ځایونو کې ورسره خبرې ونه مني دلته بیا مشکل جوړېږي، ستونزې جوړېږي، یو نه یو بنا در نیسي، نو که چیرې دا بنا د ډلې بنا نه یو بله بنا درته نیسي. زه وایم چې اسلامي امارت ته اوس پکار ده چې لږه د زغم نه کار واخلي، لږه حوصله وکړو، لږ نرمښت وښیي د دې دپاره چې زمونږ اسلام ته هم پکې مشکل نه وي پیدا شوي، زمونږ افغانستان ته هم مشکل نه وي پیدا شوي، بل خوا به مونږ د افغانستان دولت په رسمیت هم وپېژندل شي او مشکلات به هم څه نه څال شي. بله، اوس زدران صاحب که وګورو ډېره هېوادونه دي چې اوس د حکومت سره ډېرې ښې اړیکې لري، حتی د دوی تعاملات برخه چې دغه هم ډېره پراخه شوې ده، سفیران منل شوي دي، دوی په کراتو باندې د افغانستان په هکله باندې مثبت نظرونه وړاندې کړي دي. کله چې د ملګرو ملتونو له لورې د افغانستان امنیت داسې ښودل کېږي چې ګوندې دلته ډلې ټپلې موجودې دي، ګوندې نورو هېوادونو ته ور ځینې زیان پېښېږي، دغه اړیکې اوس چې د هېوادونو سره یې لرو اغېزمنېدلی شي او که نه هېوادونه به همغه واقع بینانه سیاست ته په کتلو باندې کړنې ترسره ګورئ. دا هغه هېوادونه دي چې دوی ته د افغانستان رښتینی انځور رسېدلی دی. دوی په افغانستان کې خپل سفیران لري، دوی افغانستان جاج اخیستی، دوی د افغانستان معلومات اخیستي دي، دلته خو د دوی استخبارات هم کار کوي، د ټولې نړۍ استخبارات په افغانستان کې کار کوي. دغه هېوادونه چې دي زموږ سره چې د اوس ښار او بیت ساتي او ښه به هغه ساتي د افغانستان د دولت سره، دغې ته معلومات شوي دي چې په افغانستان کې ستونزه نشته، مشکلات نشته، دا چې هغه طرف نه یې څوک په دوی راتپي یا په دوی باندې دغه نیوکې کوي، دغه د روزغنې نیوکې دي، پرېبکارې نیوکې دي، دوه مخې پالیسي ده چې د افغانستان سره یې وړي. دغه هېوادونه بیا د دوی په کیسه کې نه دي، ځکه دغه هېوادونه خپلو واک دي، دوی د ولکې لاندې نه دي، هغه هېوادونه چې دوی د ولکې لاندې دي، د خپلواک نه دي، د دوی د تاثیر لاندې دي، هغه هېوادونه بیا د دوی سره ودرېدلی شي. زموږ د افغانستان د اسلامي امارت سره بیا ښه روابط نه ساتي. کوم هېوادونه چې خپلواک دي، کوم هېوادونه چې مضر دي او کوم هېوادونه چې زور لري، هغه هېوادونه بیا بالکل هم د دوی ته غاړه نه ږدي، د دوی سره په لار باندې نه دي. بله، اوس کله چې دغه باورمندي رامنځته شوې ده ستاسو په بیان باندې چې د هېوادونو افغانستان در کړی دی او د اړیکې ټینګوي، خو لا هم په رسمیت نه دی پېژندلی، لا هم د یو شمېر هېوادونو له لورې د افغانستان په هکله باندې، کله یو لورې د افغانستان د ښه وضعیت په هکله باندې ویل کېږي، لکه روسیه، د روسیې د دفاع وزیر د دوی د استخباراتو نظرونه به تاسې د افغانستان د امنیت په هکله باندې اورېدلي وي؟ نو ګورئ، نور رسمیات هم داسې نه دي چې رسمیات یو اعلان وشي چې دغه کارا ډول دلته رسمیاتو ته داخل شوي، دغه د چین سره، د روس سره، دغه هېوادونو سره. نو د دوی باورلیکي واخیسته سفیر او زمونږ باورلیکي واخیسته د افغانستان د سفیر باورلیک، دا هغه څه دي چې رسمیات نور خو داسې نه وي چې رسمیاتو باندې بس ویزې اوس ورکوي ښه په ښکاره، روس ویزې روانې دي، د چین ویزې روانې دي، همدا شی زمونږ تجاران، زمونږ عام خلک چې کاروبار ته ځي، کار ته ځي، هغه ځي. او نو رسمیات خو هم داسې نه دي چې رسمیاتو کې نور څه پاتې دي، په رسمیاتو کې دومره څه نه دي پاتې، مشکل نشته پکې، ستونزه نشته پکې، او خالي فضا دې ته جوړه نه ده چې مونږ هغه مخکې غوندې لکه مخکې دولت غوندې په همغه شکل باندې روان شي. د افغانستان دولت نور فضا برابره شوې ده، دا هم په نږدې ورځو کې زه فکر کوم چال به شي او هماغه شان اړیکې به پراخې شي، په هماغه شکل به روان وي. بله، اوس اندېښنو ته که وګورو، یو خو همدا د داعش د شتون په هکله باندې اندېښنې په افغانستان کې دوی څرګندوي، په کور دننه رد کېږي، ګاونډي هېوادونه هم د افغانستان په هکله باندې یو شمېر اندېښنې لري، پاکستان وروستیو څرګندونې تاسو به اورېدلي وي، داسې منیر چې دوی یو ځل بیا د ټي ټي پي په هکله باندې ادا د افغانستان په لور باندې درلودله، وضعیت ته په کتلو باندې، واقعیتونو ته په کتلو باندې دغه موضوع څنګه درک کېدلی شي، دا قناعت نړیوالو ته څنګه ورکول کېدلی شي؟ ګوره، دلته موضوعات څه دي؟ دوه موضوع دي دلته. یو موضوع خو دغه ده چې که زموږ ګاونډي هېوادونه ووایي چې په افغانستان کې هغه څه ډلې ټپالې دي، مشکلات دي، ستونزې دي، دا خپله جو بایډن هم درک کړي، د هغې خپله هم ویلي دي چې په افغانستان کې کومه ډله ټپله نشته، اسلامي امارت ته چې قایم شوی دی. نو پاکستان بیا یو وړوکی هېواد دی، دغې ته بیا څوک هم نه ګوري، او په نړیوالو سټیجونو باندې د دې خبره هم دومره نه اورېدل کېږي، او څوک ورته غوږ هم نه نیسي. دا د دوی لاسپوڅی دی، د دوی دوی جوړ کړی دی، دوی په دې باندې کار کوي. او بله خبره، آصف منیر چې کومه خبره کړې ده، زه آصف منیر ته یو دا خبره کوم چې ته د کرنل امام هغه ویډیوګانې وګوره چې کومې مخکې کړي دي، ته جنرال پرویز مشرف هغه ویډیوګانې وګوره چې مخکې کړي دي، چې دوی دا ټي ټي پي چا جوړه کړې ده، او د ترهګرې ډلې چا جوړولې، او په کوم ځای کې روزلې، او چېرته یې ورته روزنه ورکوله، او د څه دپاره یې روزلې، او چېرته یې استعمالولې، او په آسیا کې په کومو هېوادونو کې دوی جنګ غوښته، او په کومو هېوادونو کې دوی جنجال غوښته، او کوم هېوادونه یې نه غوښته چې دا جوړ شي، او نه یې غوښته چې
پودریږي او هغه جمله څخه یو افغانستان هم دی ځکه چې کچیر افغانستان په خپل پودریږي خپل اردو ولري او خپل پولیس ولري او خپل دولت ولري او خود کې پاشي نو بیا د ډیورنت کرخه د دلته فردي کرخه د اټکا پورې خاوره د دلته د کونړ سیند د دلته نورې گاټي دي د وخان لارې هم داسې هغه څه دي چې بیا دوی د دینه یې لري دوی د دینه ډار لري چې افغانستان خو هر بچای هم دی کار خور هم دی کار مور هم دی کار ورور دی دا بیا دوی نه قبلوي چې تا د ډیورنډ کرخه زمونږ نه په زور اخیستې ده زمونږ نه د وړې ده او د اټکه پورې زمونږ خاوره ده زمونږ ملکیت دی او ته دې په دې کې واوسېږې او ته دې په دې کې ژوند کوې او زه دې دلته خوار زار ګرځم او زه دې تباه او برباد ګرځم و اخوا ته زمونږ پښتانه چې دي زمونږ ورونه چې دي زمونږ قبایل چې دي په دغې باندې ته ظلمونه کوې په دغې باندې تشدد کوې په دغې باندې جبر کوې دا جلونو ته اچوې دا په جلونو کې په سپیو باندې خورې همدغه ځوانان دي چهار ورځ قتل کېږي او ته یې قتل کوې او دا ظلمونه دغه بیا تا ته د افغانستان د یو بچي هم نه یېرېږي تا ته د افغانستان د یو وکدار هم نه یېرېږي تا ته د افغانستان د یو خور هم نه یېرېږي دغه ظلم پر وړاندې به منیر صاحب تا نه بیا پوښتنې کېږي خو هلته چې وخت یې راشي بلې اوس زدران صاحب یو لور ته ګاونډی پاکستان که چېرې وګورو د افغانستان په هکله باندې ورته خبرې لري ملګري ملتونه لري دلته نورو ګاونډیو هېوادونو هم د افغانستان په هکله باندې خپل نظرونه درلودل تاجکستان چې معلوم دی ټولو ته دوی هم د افغانستان په هکله باندې اندېښنې درلودلې ایران په پوله باندې دیوال جګوي په روسیو کې دا هڅې شروع کړي دي اوس سره له دې چې په افغانستان کې که وګورو هغه څه چې تاسې هم وړاندې وویل چې ډېری هېوادونه چې اوس د افغانستان سره اړیکې لري دوی د افغانستان وضعیت درک کړی دی دا چې په افغانستان کې اوس امنیتي وضعیت نورمال دی ځکه دغه اړیکې اوس پراخې شوي دي خو یو شمېر یې لا هم اندېښنې لري که پاکستان خپل اهداف لري نور ګاونډیان څه غواړي ګورې دلته په مخکې دولتونو کې د دوی سره په خاوره باندې معاملې شوي دي هغه چارواکي چې فاسد چارواکي وي غدار چارواکي وي د افغانستان د خاورو سره یې ظلم کړی جفه یې کړې ده هغه چارواکي چې په کیلومترونو کیلومترونو ځمکې زموږ دلته نیول شوي دي د نورو هېوادونو څخه د ګاونډي هېوادونو څخه اوس دلته ګاونډي هېوادونه داسې فکر کوي چې دغه دولت که چیرې ټینګ شه محکم شه او دلته په افغانستان کې نور هم ورسره ولس هم په کامله معنا ودرېده ورسره نو دا بیا زموږ نه اخلي نو اوس مجبور دي چې دوی به دیوالونه هم هلته جوړوي او دوی به دا ستونزې هم لري د افغانستان سره به جنجالونه هم زیاتوي د افغانستان سره به مشکلات هم لري په دې خاطر باندې چې که چیرې هغه خاوره چې دوی لاندې کړې ده زموږ نه نیولې ده د هغې خاورې دپاره موږ خو بالکل هم د خپله جغرافیه چا ته نه ورکوو د افغانستان یو بچی هم چې ژوندی وي چا ته یې نه ورکوي دوی اوس دا یېره هم لري چې دغه شیان یا دغه اوبه یا دغه خاوره چې موږ نیولې ده مخکې په کیلومترونو کیلومترونو راغلي وو په مخکې دولتونو کې نو دا دولت چې دی دا خو زموږ نه خپل حق اخلي زموږ نه خپل حق غواړي او دا چې لږه په پښو ودرېږي دا خو بالکل هم زموږ نه حق غواړي نو دلته دوی بیا هم دغه یېره او دغه ډار لري چې داسې نه چې زموږ نه دغه خاوره چې زموږ د دوی خاوره لاندې کړې ده د دې خاوره دوی غوښتنه وکړي او دا زموږ نه په زور واخلي نو د دې نام دوی لږ په یېره کې دي او دوی په تارس کې دي او په ډار کې دي بله زدران صاحب درستې پوښتنې په توګه باندې هم مطرح کوم نړیوالې مبارزې ته څومره اړتیا لیدل کیږي موږ وینو چې اوس ډېری هېوادونه لاندې اندېښنه لري چې داعش دوی یادوي چې په یوې نړیوالې معضلې باندې بدله شوې ده دلته بیا د دوی مبارزه څومره مهمه ده همدا هېوادونه چې اوس اندېښنې لري هغه که په هر نوم باندې وي که څه هم په افغانستان کې مبارزه شوې ده او ډېرو هېوادونو دا مسله درک کړې ده خو هغه چې نه یې ده درک کړې ده دوی خپله مبارزه څومره اړینه ده چې ورته د لوټپلو پر وړاندې یې وکړي ګوره دلته ښکاره خبره ده واضح خبره ده اسلامي امارت مشران هم دا خبره کوي ویان هم دا خبره کوي چې په افغانستان کې کومه ډله ټپله نشته او په افغانستان کې موږ دلته یو په داخل کې موږ خو نه ده لیدلی چې په کومه ورځ باندې دلته برید شوی دی په کومه ورځ باندې دلته حمله شوی دی په کومه ورځ باندې دېرش کسان زموږ هېوادوال یا زموږ شهیدان شوي دي یا چا په برید کړی دی او چا دا مشکلات نشته دا ستونزې نشته او نړیوال هم ګوره د دې دپاره باید مبارزه وکړو رښتینې مبارزه وکړو اوس بله خبره درته کومه چې که چیرې په امریکا کې هم اوس ډله ټپله جوړه شوې دي تیر ورځ تاسو پاکستانی ولیدو چې هلته یې ونیو هلته یې په ټرمپ باندې حمله د حملې برید ده جوړ کړی و پلان ده جوړ کړی و دې ته یو ډاله نه ویل کېږي ایا دا یو ډاله نه ده ولې دې پوښتنه نه کېږي او دغه دا ډله ته نوم نه ورکول کېږي هم صرف یو پاکستانی ونیول شو وویل چې دغه پاکستانی دغه پلان جوړ کړی و د ایران هم ورسره شریک و په دې کې نو ولې پاکستانی هلته ډله جوړوي هلته ټپاله جوړوي او د دغه پوښتنه نه کېږي صرف زموږ د افغانستان دپاره چې هر څوک راځي یو کس راځي یو شخص راځي یو فرد راځي هم دلته بیا ډاله هم کېږي هم دلته ټپاله هم کېږي او دلته بیا مشکل هم تر جوړېږي او دلته ستونزه هم جوړېږي او دوی ته هم تر ستونزه جوړېږي ګاونډیانو ته هم تر ستونزه جوړېږي عجیبه خبره ده جالبه خبره ده ولا چې زه خو بیخي تعجب پاتې یم
داسې خبرې ته چې په امریکا کې په ولسمشر باندې برید کېږي، هغه ډاله نه ده، هغه ټپاله نه ده، او دلته په افغانستان کې چې نه برید کېږي، نه کوم جان کېږي، او نه کومه ولسوالۍ د دوی سره شته، نه کومه قومندنۍ د دوی سره شته، نه کوم ښار د دوی سره شته، او نه په غرونو کې دلته څوک شته چې موږ یې وګورو چې په غرونو کې اوسېږي، او رښتیا هم جنګیالي ورسره دي، رښتیا هم وسلې ورسره دي، رښتیا هم مهمات ورسره دي. او هغې ته بیا دوی ډاله وایي، ټپاله ورته وایي چې په افغانستان کې ډاله ټپلې شته. دروغه نه اکه بالکل هم پرېپکاره او دوه مخې پالیسي چلوي. کله چې په امریکا کې ډله ټپله جوړوي، او کله چې په امریکا کې برحاله وي، او په ولسمشر زموږ په افغانستان کې په کوم ولسمشر یا په امیرالمؤمنین باندې برید شوی دی، کله هم زخمي شوی دی. کله چې په دوی باندې برید هم وشي، د دوی ولسمشر هم زخمي شي په دومره غټه غونډه کې، په دومره غټ سخت تدابیرو کې چې تدابیر یې ورته نیولي وي، امنیتي تدابیر، په دې کې چې په دوی باندې برید وشي، بیا د هغې ته نه ډاله وایي، نه ورته ټپاله وایي، او بالکل خالي صرف وایي چې یو پاکستانی مو ونیو، ایراني هم په دې کې ایراني هم ورسره لاس درلوده. همدغه موضوع بس همالته راټوله شي، ختمه شي، په خپلو کې سره ختمه کړو. که چیرې رښتیا دی غواړي چې ډاله ټپالې او ډاله ټپالې ختم کړي، او ډاله ټپالې د منځه ویسي، ریشې ختم کړي، نو ډاله ټپالې په امریکا کې دي، ډاله ټپالې په برتانیا کې دي، ډاله ټپالې د دوی په نورو هیوادونو کې دي. همهغلته د ډاله ټپالې چې ختم شي، په افغانستان ته به بالکل هم ډاله ټپاله رانه شي. که چیرې د دوی په هیوادونو کې ډاله ټپاله ختمه نه شي، افغانستان ته به هم دا ډاله ټپالې راځي، پاکستان ته به هم دا ډاله ټپالې راځي، ایران ته به هم دا ډلې، دا ټولو هیوادونو، د آسیا هیوادونو ته به دوی نه دا راځي، او دلته په آسیا کې مشکل جوړوي، ستونزې به جوړوي. ډېره زیاته مننه زدران صاحب کور مودان چې بحث لپاره تاسې وخت راکړ. بیا هم خراغلی په وروستیو کې په ایران کې د افغان کډوالو د ځورولو په حق لباندې ویل کېږي. داسې هم ویل شوي دي چې هلته افغان کډوال ځورول کېږي، وهل کېږي، او دوی ته ویل کېږي چې باید افغانستان ته ستانه شي. په دې تړاو باندې بیا تېره ورځ یو شمېر ایراني چارواکو ورته نظرونه هم رد کړي دي. دوی ویلي دي چې دا د بهرنیو کړیو لاس کېدلی شي. په کور دننه یې د افغانانو غبرګونونه راپارولي دي چې ولې ایران ورته کړنې ترسره کوي، دا چې موخه څه ده، په ایران کې ولې افغان کډوال د بد وضعیت سره مخامخ دي، د کډوالۍ لاملونه څه دي، که افغان کډوال را شړل کېږي افغانستان ته دلته امکانات څه دي چې باید ورته برابر شي. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي هغلی غلام سخي افضلي صاحب د چور سره په دې تړاو باندې بحث ولرم. افضلي صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست، ویم ستړي مشئ. مننه. زه هم تاسو ستاسو درنو همکارانو او د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل نیکو هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام، بیا هم په خیر اغلی. افضل سی پورستیو کې مکوینو چې په ایران کې د افغان کډوالو سره یو شمیر تاوتریخوار په حق لباندې ویل کیږي، مو خې څه د ورته چلند څخه چې د افغان کډوالو سره کیږي؟ د ایران حکومت د هغه ورځې چې افغانان ایران ته کډوال شوي او روسانو په افغانستان باندې یرغل وکړ، او د افغانستان خپلواک ولسمشر حافظ الله امین په شهادت ورسو، او افغانستان اشغال کړ، او وروسته د هغه نه د روسانو په مقابل کې جګړه پیل شو، نو افغانانو کډوالۍ ته مخه کړه، او څه ایران ته او څه پاکستان ته او ډېر کم شمیر نورو غربي هیوادونو ته مهاجر شول. نو د همغه ورځې نه ایران د افغانانو سره دوه مخه چلند کاوه، د یو خوانه د ملګرو ملتونو نه پیسې اخیستلې، ډالر یې اخیستل چې موږ مهاجرو ته دلته خدمات وړاندې کوو، او د بلې خوانه مهاجرو ته اصلا هیڅ ډول مرستې نه کولې، او تل یې د مهاجرو سره غیر قانوني او د ټولو مهاجرت او د بشر حقونو د کنوانسیونونو خلاف عمل کاو، چې همیشه به د ایران خلکو هم افغانان زورول، او د ایران حکومت به هم تل د افغانانو په مقابل کې ناوړه چلند کاو، دوی به وهل، دبول به، او بیا به په میاشتو میاشتو د کمپونی کې ساتل، او وروسته دغه نه بیا افغانستان ته بیرته دوی را لېږل. بله، اوس افضل صاحب له وړاندې څخه دغه کار روان دی. د افغان کډوالو سره که تېر ته وګورو، که افغان کډوال به هلته ځورول کېدل، حتی افغان ځوانانو په هکله باندې چې کوم راپورونه خپاره شوي دي، خو په دې وروستیو کې، یعنی موږ که وګورو په دغه تېرو دریو کلونو کې، هلته یو ډول تاوتریخجنې کړنې روانې دي د افغان کډوالو سره. په ټوله کې مشخصا د دوی غوښتنې شته دی چې دوی د حکومت په کچه باندې ولري؟ اصلا تر اوسه خو د دوی حکومت داسې کوم مشخص غوښتنې نه دي مطرح کړې چې د امارت اسلامي نه غوښتي، ولې خو د ایران حکومت د دې په خاطر باندې چې د ملګرو ملتونو او د بشر حقونو ملامتي
رسمن په غاړه ونه ولیږي، دوی په غیر رسمي ډول معنی د مهاجرو په مقابل کې دا ډول ناوړه چلندونه کوي. مهاجر نیسي، هغه وهي، ډبوي، د هغو سره هغوی شکنجه کوي، او همدا ډول د ایران خلک د افغانانو په مقابل کې چې تر اوسه پورې ډېرې ویډیوګانې خپرې شوې دي ناوړه چلند کوي. د پولیسو په مخ کې، د دولت په د چارواکو په مخ کې د ایران خلک په افغانانو باندې حملې کوي، او افغانان وهي او آزار و اذیت ورته کوي. د دولت وبکه د دولت د خوانه ورسره هیڅ عکس العمل نه ښکاره کیږي. نو ډېره معلومی چې دا د ایران د دولت خپل سیاست دی، او په دې ډول افغانان مجبورۍ ته څو دوی په خپله لاړ شي د ایران نه. همدغه سیاست چې د افضلي صاحب وویل که په ایران کې افغان کډوالو سره هر ډول کړنې کیږي یا دوی ځورول کیږي، د ایران خپل سیاستونه ګڼل کیږي. دا سیاستونه فکر نه کوي چې هیوادونو په اړیکو باندې به اغېزې ولري؟ د دوی اړیکې به هغه چې اوس موجودې دي د ښو اړیکو په هکله باندې ویل کیږي اغېزمنې به یې کړي؟ بدون د شک نه چې دغه یادونه او دغه عملونه د دوی د افغانانو په ذهن کې پاتې کیږي، او د افغانانو او د ایران د خلکو په منځ کې یو ډول بدبینی رامنځته کیږي. ولی خو ایران اصلا په خپل منځ کې ستونزې لري. د ایران حکومت، ایران کې ډېر مشکلات دي. د هغې ورځېنه چې د امریکا سره د دوی ستونزه راپیدا شوې ده، د غربي هیوادونو سره، او په دوی باندې ډول ډول بندیزونه اقتصادي سیاسي لګولي دي. په ایران کې وضعیت زخ ډېر خراب دی. د دوی پیسې موږ او تاسو ته معلومه ده چې یو ډالر شپېته او پنځه شپېته زره تومنه ته رسېدلی دی، او کار هلته کارونه کم شوي دي. سرمایه ګذاري هلته نشته ده، پانګونه نشته ده، او خپله ایرانیان په تیښته دي د ایران نه. په زرهاو نفر یې موږ تاسو اورېدلی به وي چې په اوبو کې د اروپا په لاره کې، د امریکا په لاره کې دوی غرق شول، د منځه لاړه، او د خپلو خلکو سره هم ایران سم چلند نه کوي. موږ تاسو د مهسا امینی خوځښت ولیده چې څومره خلک دوی خپل خلک له منځه وړو، او اوس هم د دوی زندانونه د سیاسي بندیانو نه ډک دي. بله، نو دا د ایران دولت خپله په ستونزو کې غرق دی، او بیا د افغانانو په مقابل کې دا رقم غیر قانوني. بله افضل صاحب، یوه خبره بله چې پرون شوې ده، د دوی د یو شمېر چارواکو له لورې ویل شوي دي چې هغه ویډیوګانې یا په ایران کې د افغان کډوالو سره چې کوم وضعیت کیږي ورته نظر ورته یو څه نشته دی په ایران کې، بلکې افغان کډوال دوی وایي چې هلته په نورمال شکل باندې ژوند کوي، او کله چې دغه ویډیوګانې خپرېږي هلته د ایران افغان کډوالو د وضعیت په هکله باندې ویل کیږي، وایي چې د بهرنیو کړیو لاس دی. بهرنۍ کړۍ څنګه ورته یو څه نشرولی شي، ورته یو څه خبرونه نشرولی شي چې ګوند په ایران کې داسې یو کړنه روانه ده او د دوی حکومت دې پرې خبر نه اوسي؟ دا اصلا هیڅ امکان نه لري. خو موږ هغه ویډیوګانې ټول نړۍ ولیدلې چې د ایران سربازان دي، د ایران عسکر دي، په موټر کې سواره دي، او افغانان یې نیولي دي، او دوی خپل هم درګرده وایي، او د کوڅې او د لارو خلک چې تیریږي هغوی هم راځي، همدا افغانان وایي. همدا ډول هغه یو افغان په نامه د سید مهدي په نامه چې یو پنځلس کلن ځوان یې څملولی دی، او دغه په سر او په څټ باندې ورته زنګون ایښی دی د ایران سیمنصب پولیس، او هغه په څه ډول په ناوړه او په وحشانه ډول باندې هغه دګرده وایي او لاس او پښې ورتړي. نو دا خو دا رقمېدو خو اصلا امکان نه لري چې څوک یې ډکه کړي او څوک یې هغه جوړه کړي. خو دا خو د ایران خاوره ده، او د ایران پولیس دی، او د ایران حکومت دی چې دغه برخورد کوي. اصلا د دې نه د ایران حکومت سترګې نه شي پټولی، او دا یو لوی سند دی. بله، نړیوال قوانین څه ایجابوي افضلي صاحب په دې هکله باندې؟ نړیوال قوانین څه دي چې کله داسې تاوتریخجنې کړنې روانې وي د کډوالو په هکله باندې څه باید وشي؟ اصلا د 1948 کال کې د بشر حقوقو کنوانسیون چې په فرانسه کې په 10 د دسمبر هلته تصویب شو، او همدا ډول د کډوالۍ په هکله چې په 1950 کال کې
اعلامیه د ملګرو ملتونو د خوانه هغه خپره شوه، په هغه کې هر انسان حق لري چې کله په خپل هیواد کې داغه ژوند داغه د خطر سره مواجه، شکنجه او آزار و اذیت سره مواجه هغه کولی شي چې یو دوهم هیواد ته یا درېهم هیواد ته لاړ شي او هلته د پناهندګۍ درخواست ورکړي، او که د مهاجرینو په مقابل کې هلته هغه هیواد دا مکلفیت لري چې باید هغه مهاجرینو ته هلته خدمات وړاندې کړي، صحي خدمات، همدا رقم د هغوی تعلیم تربیه په هکله باید هلته د هغوی چارې سمې کړي او د هغو سره سم چلند وکړي، انساني چلند وکړي. او که چیرې یو مهاجر هلته نه قبلیږي نو هغه باید په ډېر اصولي ډول په قانوني ډول باید د چې دغه حیثیت دغه شرف ته صدمه ونه رسیږي او هغه سره انساني برخورد باید وشي او هغه خپله خوښه. افضل صاحب، اوس په دې برخه کې کله چې نړیوال قوانین هم موجود دي، دلته تګلارې له وړاندې جوړې شوې دي د کډوالو او یا د کډوالۍ په هکله باندې، خو نړیوال ولې په افغانانو سترګې پټوي، ولې غلي دي تر ننه پورې؟ دا خو نه یوازې ایران دی چې دلته د افغانانو سره ورته وضعیت روان دی، موږ وګورو په ګاونډي پاکستان کې هم افغان کډوال لا هم د دوی د ځورولو لړۍ دوام لري، دوی د ویستلو لړۍ. همدارنګه موږ وینو چې په نورو ځایونو کې حتی په اروپایي ودونو کې ورته رفتار د افغان کډوال سره روان دی. نړیوال ولې غلي دي؟ اړوند سازمانونه چې په دې برخه کې مسؤلیت ورته غاړې دي. اصلا دا درې هیوادونه چې یو ترکیه ده او بل پاکستان دی او ایران دی، دا درې هیوادونه خپله د بشر د حقونو ناقضین دي. دوی خپله په خپل خلکو باندې ظلم کوي، وحشت کوي، هیڅ ډول بشری حقونه په خپل هیواد کې د خپلو خلکو په مقابل کې نه مراتوي. نو همدا ډول وخت چې مهاجر هلته وي، نو مهاجر په مقابل کې خواتمن دا ډول چلند دوی کوي. دا د افغانستان د حکومت دنده ده چې دوی باید خپل غږ پورته کړي، ملګرو ملتونو سازمان سره، د بشر د حقونو سازمان سره او د مهاجرینو د دفترونو سره، د سازمان سره به دوی اړیکې ونیسي او هر ډول دغه ناوړه چلندونه باید دوی وغندي او د ملګرو ملتونو سره شریک کړي او هغو ته خبر ورکړي او د هغو نه وغواړي چې هغوی خپل غږ پورته کړي د ایران او یا پاکستان یا ترکیه او یا هر هیواد چې دا رقم ناوړه چلند کوي، غیر انساني چلند کوي د افغانانو په مقابل. بله، افضل صاحب، اوس همدې کړنو ته کتل که چیرې موږ وګورو یا هم وړاندې چې څه شوي دي په ایران کې، حتی موږ ولیدل چې افغان کډوال ژوندي وسوځول شول په موټرو کې، موږ تاسې ولیدل دغه ویډیوګانې. هلته په اعدام باندې حتی وویل شول چې وویش افغان کډوال په تېره لنډه موده کې په اعدام باندې ورسېدل. دلته حکومتونو مسؤلیتونه څه کېدلی شي؟ فکر کوي چې رغند عمل ته چې اړتیا لیدل کېدله ترسره شوی دی؟ تر اوسه پورې نه. په دې چې د افغانستان تېر حکومت هم چې و هغه یو لاسپوڅی حکومت و او تل یې غوښتل چې د نورو ګاونډیو هیوادونو سره خپلې اوبه په معنې وخوري او د هغو سره غوښتل چې یو ډول تعامل ولري تر څو د هغو د خوانه په دوی معنې نور سیاسي فشارونه او نظامي فشارونه زیات نه شي. او اوس فعلا چې امارت اسلامي په افغانستان کې واکمن دی، هم په رسمیت نه دی پیژندل شوی او دوی کوشش کوي چې یو ډول دغه ګاونډیو هیوادونو او د سیمې هیوادونو سره دوی خپلې اړیکې خرابې نه کړي او یو ډول تعامل ورسره ولري. په دې چې په رسمیت نه دی پیژندل شوی، په ملګرو ملتونو کې خپل استازی نه لري، د هغو هیوادونو سره رسمي ډیپلوماتیکې اړیکې د یو هیواد په سطح چې هغه پیژندل شوی په رسمیت پیژندل شوی نه لري. نو د همدې په خاطر باندې همیشه امارت اسلامي د دغه سفرونو په مقابل کې ډېر وروسته او ډېر ناوخته جواب ورکوي او غبرګون ښیي. بله، که وګورو افضلي صاحب، اوس ایران ته په تېره کې هم چې ورته یو څه شوي دي، چارواکي تللي دي، موږ لیدلي دي چې بهرنیو چارو سرپرست وزیر وړم کال و تېر کال د دوی سفرونه وو ایران ته، چې هلته دوی حتی د کډوالو لپاره د کمیسیون په جوړولو باندې غږېدلي وو. تازه موږ او تاسې ولیدل چې هلته د دوی د لوړې مراسمو کې د ګډون لپاره سیاسي مرستیال مولوي کبیر هم سفر کړی و. دغه سفرونو په لړ کې دا مسله یادېږي، خو هماغه وخت کې دا مسله ګرمه وي، بېرته سړه شي.
فکر کوي ولی دا په خلو باندې باور نه کیږي، ولی دلته یو داسې څه نه لیدل کیږي چې عملي ګامونه د واخیستل شي؟ اصلا زه فکر کوم چې هلته خو حتمان د امارت اسلامي چارواکو دا مسایل په وار وار د هغو سره د ایراني چارواکو سره د پاکستان د چارواکو سره شریک کړي، ولی خو هلته په ایران کې هم یو ډول ګډوډي ده او هغه هیواد په خپلو ستونزو کې راګیر دی، مشکلات یې ډېر دي او د افغان کډوال هم ډېر دي هلته. وروسته د هغه نه چې د جمهوریت سقوط وکړ ډېر افغانان هلته کډوال شول، نو د ایران د حکومت نه هم دغه اداره یو څه د لاس نه وتلې ده او ایران یو لوی هیواد دی، کیږي چې په وړو ښارونو کې په لرې ښارونو کې چې هغه د مرکز نه لرې دي دا رقم چلندونه وشي. اوس ما خپله په ایران کې ژوند کړی، مثلا په شیراز کې ما ژوند کړی، په تهران کې مې ژوند کړی، هلته دا رقم پیښې ډېرې کمې وي، ولی دغه پیښې زیاترې زه فکر کوم چې دا په لرې او پرتو ښارونو کې چې سرحدونو ته نږدې دي او د مرکز نه لرې دي زیاتره دا رقم پیښې هلته. بله افضل صاحب، اوس یو لور ته که وګورو، هلته د افغان کډوالو سره ورته وضعیت روان دی. له بل لورې سره له دې چې په کور دننه باندې موږ ولیدل د کډوالو وزارت او همدارنګه د بهرنیو چارو وزارت له لورې اعلامیې خپره شولې، وغندل شولې دغه ورته بیخي یو څه چې د افغان کډوالو څخه وغوښتل شول چې دوی د خپل هیواد ته بېرته راوګرځي. په کور دننه باندې امکانات وینئ تاسې کله چې افغان کډوال راستنیږي، حداقل دوی دې وکولی شي چې خپلې چارې دې په سمه توګه باندې مخته یوسي؟ څنګه کولی شو همدغه د کډوالۍ څپه چې اوس روانه ده مخنیوی وکړو؟ دا نو د زمونږ د اوسني حکومت دنده ده چې دوی باید په افغانستان کې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، افغانانو ته باید فرصتونه برابر کړي. دغه بې ځایه قیودات چې دي دا په افغانانو او په ځوانانو باندې راکم کړي. همدا ډول دغه د ښځو د نجونو مکتبونه او پوهنتونونه چې دي دا هر څه زر باید دا خلاص کړي، په دې چې دغه خپله په کډوالۍ باندې تاثیر لري. په یو کور کې چې که خاوند بېکاره وي او مېرمن په کار کې، نو هغه کولی شي چې هغه د کور خرڅ یو څه نا څه برابر کړي، او که مېرمن په کور ناسته وي او لور هم په کور ناسته وي او په وطن کې کار کم وي، نو دا د ټولو په ژوند باندې تاثیر کوي او مجبوره ده چې هغه کورنۍ کډوالۍ ته مخه کړي. همدا ډول دوی باید په هیواد کې د بیا رغونې پروژې، نور صنعتي پانګونه په دې باندې پاملرنه زیاته کړي چې تر څو زموږ هیواد پرمختګ وکړي، دلته کار زیات شي او افغانان وخت چې کار په خپل هیواد کې پیدا شو او شرایط برابر شو او نور سیاسي فشارونه او دا بې ځایه افضل صاحب، یو څه چې د یادې وړ دی، یو څه چې د یادې وړ دی، اوس که وګورو کله یو لورې ویل کېږي چې ځوانان ګوندې دغه میدا لري چې کاري فرصتونه نشته دی چې دوی په هیواد کې مثلا دلته ورته کار پیدا شي او حداقل دوی دې وکولی شي چې مصروف دي اوسي دلته، خو له بل لورې که وګورو یو شمېر کارونه روان دي د حکومت له لورې هم. موږ او تاسې ولیدل چې دلته ویل کېږي د حرفوي زده کړو په هکله باندې یو لړ پروژې هم روانې دي چې تاسې پرې ټینګار درلودلو. په پروژو کې هم ځوانانو ته د کاري فرصتونو په هکله باندې ویل کېږي، خو دغه روحیه څنګه اوس راکمېدلی شي چې ځوانان د دې پر ځای چې بهر ته زړه ښه کړي، په کور دننه باندې حداقل هغه زمینې چې اوس موجودې دي ځانونه دې مصروفه کړي او ودې کولی شي هغه زده کړې چې دوی په خپل هېواد کې کړي دي، هغه څه چې دوی زده کړي دي تر ننه پورې په خپل هېواد کې دې ته کار واخلي؟ دا هم دغه زموږ د اوسني حکومت دنده ده چې دوی باید اطمینان ورکړي خپلو خلکو ته، خپلو ځوانانو ته، چې دلته تاسو ته هیڅ ستونزه نشته ده او دا وښیي، ثابته کړي چې تاسو سره هیڅ ډول فشار په تاسو نشته دی او حکومت کوشش کوي چې دغه تاسو ته د کار پیدا کړي، کاري فرصتونه رامنځته کړي. خو دا اوس فعلا کم دی، په دې چې زموږ د ما درته عرض وکړه چې عین د 1958 کال نه را په دې خواته د افغانانو کډوالۍ ته مخه کړې ده او هر لس کاله دولس کاله بعد یو ناورین رامنځته کېږي، یو حکومت سقوط کوي او بیا یو تعداد خلک نور هم کډوالۍ ته مخه کوي، کاروبار د منځه لاړ شي. نو که چیرې په افغانستان کې په
دوامدار ډول ثباتی او امنیتی هم دا ډول او جګړه نه زه فکر کوم چې افغانان په خپله بیرته هیواد ته راځي، کارونه پیدا کیږي، پانګونه زیاتیږي. همدا ډول چې فعلا امارات اسلامي کار کوي، ولې خو امارات اسلامي باید کار اهل کار ته وسپاري، متخصصین چې په هیواد کې فارغیږي او یا شته دي سابقه دار د تجربې خاوندان او د کار ور خلق دی، هغه ټول باید په کار وګمارل شي او تنها یو امارات اسلامي عسکر یا طالب ته باید کارونه ونه سپارل شي، باید ټول افغانان په یوه سترګه وکتل شي او هغو ته د خپل کاري وړتیا او تخصص او تحصیل په اساس باندې باید کارونه وویشل شي. اوس که وګورو افضلي صاحب، یو خو له مواردو څخه یا له لاملونو څخه همدا یادیږي چې مثلا په افغانستان کې اوس مهال یا بیروزګاري ډېره ده یا هم ځوانان په یو نه یو ډول باندې ناهیلي شوي دي، که څه هم په کردانانو باندې د ډاډ د ورکولو هڅې کېږي. یو څه چې بله موضوع ده چې ډېر کله هغه کډوال چې رسنیږي دوی همدا وایي چې د نجونو د زده کړو مسله یادوي چې دلته ګوندې د دوی لوڼې نشي کولی چې خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. دلته دغه روحیه ورکول څومره مهم دي؟ اوس موږ وینو چې ډاډ ورکول کېږي چې کار کېږي په افغانستان کې په راتلونکي کې یا په نږدې راتلونکي کې یا په لرې راتلونکي کې وروسته له دې به نجونې وکولی شي چې خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. همدغه مسلې ته د خلکو انتظار کول یا په ټوله کې روحیه ورکول بیا څومره مهم دي؟ دا ډېره یوه مهمه خبره ده. اوس ښځې د یو هیواد نیمه برخه نیم نفوس جوړوي، او چې ښځې په کار کې نه وي، ښځو ته د تعلیم او تحصیل اجازه نه وي، هغه هیواد هیڅ وخت وده نشي کولی، پرمختګ نشي کولی. په دې چې اوس یو صنعتي هیواد که په نظر کې ونیسو، هلته نارینه زیاتره په ثقیل او درنو کارونو کې مصروفه وي، مثلا د معدن په برخه کې، د کورونو جوړولو په برخه کې، سرکونو کې، داسې درانه کارونه کوي. ولې ښځینه زیاتره مثلا په شفاخانو کې د ډاکټرې، نرسې، معلمې په حیث باندې یا دفتري کارونو کې په دې برخو کې مصروفې وي. نو وخت چې که موږ غواړو چې خپل هیواد جوړ کړو او دا هیواد یو صنعتي هیواد باندې تبدیل کړو، دا هیواد یو پرمختللی هیواد شي، تنها نارینه ده کفایت نه کوي، نیروي کار دې ته باید هم ښځې، نجونې او هم نارینه ته باید وخت ورکړل شي چې تحصیل وکړي، تعلیم وکړي او د خپل هیواد په رغونه کې او پرمختګ کې ونډه واخلي. ډېره مننه افضلي صاحب کور موادان چې بحث لپاره تاسې وخت ځانګړی کړی و. هیله کوم د تاسو نه هم نړۍ مننه. بهرنی خبرونه در تزمون هم کاروندی کوي. د اوکراین ولسمشر د روسیې په خاوره کې د جګړې پر دوام ټینګار کړی. د دې هیواد ولسمشر ولادیمیر زلینسکی چې د روسیې په کورس سرحدي ښار د اوکراینی پوځونو د ناڅاپي برید په اړه یې غبرګون ښودلی ویلي، پوځونو یې جګړه د روسیې سرحدونو ته غځولې ده. زلینسکی زیاته کړې چې د روسیې په خاوره کې جګړې ته دوام ورکوي. د راپورونو له مخې په کورس ښار د روسیې د تېرې شپې په هوایي برید کې 14 کسان ټپیان شوي دي. په ورته مهال د اوکراین په پلازمینه د روسیې په هوایي بریدونو کې 2 کسان وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. بلخوا د بلاروس چارواکو ویلي د اوکراین شاوخوا 12 بی پیلوټ الوتکې نسکورې کړې دي. چارواکو زیاته کړې یادې الوتکې د بلاروس قلمرو ته دننه شوې وې. پر غزې د اسرایلي ځواکونو د تیرې ورځې د بریدونو له امله د یو شمېر کسانو جسدونه لا نه دي موندل شوي. د راپورونو له مخې د اسرایلي ځواکونو د تیرې ورځې بریدونو له سلو زیات کسان ووژل او لسګونه نور یې ټپیان کړي دي. په راپورونو کې راغلي چې روغتیایي او ژغورونکي بنسټونه هڅه کوي په یادو بریدونو کې له خاورو لاندې ورک شوي جسدونه ومومي. له دې سره د اسرایلو امنیتي چارواکو د غزې سویل خان یونس ښار اوسیدونکو ته امر کړی چې د پوځي عملیاتو له پایلو وړاندې له دغو سیمو ووځي. په ورته مهال د اسرایلو د تیرې ورځې بریدونه چې لسګونه فلسطیني وګړي پکې ووژل شول، په نړۍ کې په پراخه کچه غندل شوي دي. بلخوا اردن خبرداری ورکړی چې د اسرایلو او ایران پر یو بل د احتمالي بریدونو له امله اجازه نه ورکوي چې فضایي حریم څخه یې ګټه واخیستل شي. او وروستی خبر دا چې په سربیا کې د لیتیم کان د استخراج پر ضد زرګونه کسانو لاریونونه کړي. د راپورونو له مخې په سربیا کې زرګونه لاریون کوونکو چې څو ځله یې د یاد کان د استخراج پر ضد درېدلي، یو ځل بیا د دې پروژې د تطبیق پر ضد پراخه لاریونونه کړي دي. لاریون کوونکي
اندېښنه لري چې د یاد کاندې کیندنې سره به د اوبو سرچینې زیانمنې او د روغتیا په برخه کې به جدي ستونزې پیدا کړي. په ورته مهال د دغه هیواد امنیتي چارواکو لاریون کوونکو ته ګواښ کړی چې د لاریونونو پر مهال سړکونه ونه تړي او د تاوتریخوالي پیښې رامنځته نه کړي. په سربیا کې د لیتیم زیرمې په 2004 زیږدیز کال کې کشف شوې او په 2022 زیږدیز کال راهیسې د لاریون کوونکو له لوري د کیندنې له سخت مخالفت سره مخ شوي دي. خبرنامه هم دومره ولا ملتیا مننه تر بیا خیچر.